د امریکا استخباراتو تازه اعلان وایي طالبان خپل مخالفین ځپلي، مقاومتیان نه بهرنی ملاتړ لري او نه هم ځواکمنه رهبري. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د امریکا استخباراتي ادارو په یو راپور کې لیکلي چې د طالبانو پر وړاندې د مقاومت د ګواښ احتمال کمزوری دی، ځکه چې ډیری افغانان له جګړې او د طالبانو له انتقام څخه ستړي شوي دي. په راپور کې دا هم راغلي چې د طالبانو مخالف وسلوال قوي مشرتابه او بهرنی ملاتړ نه لري. د امریکا د ملي امنیت پر وړاندې د ګواښونو د ارزونې په کلني راپور کې د دوشنبې په ورځ خپور شو. ویل شوي چې د طالبانو حکومت په افغانستان کې خپل واک پیاوړی کړی او د داعش په ګډون خپل داخلي مخالف ځواکونه ځپلي دي. وروسته له هغه چې طالبان د 1400 کال په زمري میاشت یا د 2021 کال په اګست کې په افغانستان کې واک ته ورسېدل، لږ تر لږه 2 طالب ضد پوځي جبهو د افغانستان په شمالي سیمو کې د دې ډلې پر ضد فعالیتونه پیل کړل. د ازادۍ او د ملي مقاومت د جبهو په ګډون د طالبانو ضد جبهې کله ناکله د طالبانو پر ځواکونو د چریکي بریدونو راپور ورکوي. په ځینو مواردو کې طالبانو د دغو ځواکونو غړي او قومندانان چې دوی یاغیان بولي وژلي دي. د امریکا د استخباراتي ادارو په کلني راپور کې ویل شوي چې د طالبانو حکومت د خپلو مخالفو ځواکونو د ځپلو ترڅنګ له نړیوالې ټولنې سره د اړیکو د قوي کولو توان هم لري. امریکایي استخباراتي ادارو دا هم لیکلي چې طالبانو د محدودو تګلارو پلي کولو ته دوام ورکړی، چې پکې د نجونو پر زده کړو بندیز، په عام محضر کې تورنو ته سزا ورکول، د لاریونونو او اعتراضاتو ځپل شامل دي. د امریکا د استخباراتي ادارو په راپور کې راغلي چې د سیمه ییزو قدرتونو تمرکز دا دی چې د افغانستان ستونزه په دغه هیواد کې محدوده وساتل شي او په ورته وخت کې له طالبانو سره د دوه اړخیزو اړیکو د پراخولو هڅه کوي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.